ما د غمونو سره غم خوړلی، ما په زخمونو کې مرهم خوړلی، او ستا د راتلو ډیوه و بله مدام، ستا انتظار مې هر یو دم خوړلی. السلام علیکم قدرمندو کتونکو، امید دی چې ښه به او په روغ صحت به او زما د طرفه ټول امت مسلمه ته د لوی اختر مبارکي او سپیشل مسافر وروڼو ته، او دغه یو څو شعر دي مسافرو ته ډالۍ چې زما اختر په جدایۍ کې تیر شو، ژوندون مې ټول مسافرۍ کې تیر شو. زما اختر په جدایۍ کې تیر شو، ژوندون مې ټول مسافرۍ کې تیر شو. نه پکې کلی نه مې کور ولیده، اختر مې داسې زندګۍ کې تیر شو. او دومره د سخته چې ځواني غر کوي، دومره د سخته چې ځواني غر کوي، عمر مې دغه مزدورۍ کې تیر شو. او ما پکې ډکه خوله خندا ونه کړه، ما پکې ډکه خوله خندا ونه کړه، یمه خاموشه خاموشۍ کې تیر شو.